قال ومن ذريتي دا بس د پلار تمنا ای چې دا زما چې کوم شان دی چې دا زما دی بچی ته ملو شي نو په دغه مناسبت دعا یې وکړه چې اے الله ورکې داسې مقام په بازې د بچو زما کې ما مانا دا امامت د خلکو دا خو ته ورکه نو چاله به ورکه نو چې چاله ورکه نو خو زما بچو لري ورکه کنه دعا شوره په دې باندې چې دا نبوت زما بچو لري ورکه دا مانا دا زما په بچو کې زما په نسب کې انبیا را لېږه ومن ذریتي نامه کې چې موږ سوې هغه ته اشاره شوله روسو تفصیل کوي ربنا و ابعث فیهم سرا چه دا دا اغا پا ذریت که ده آغا دی دا پار دعا غوخته وقت ادا روستو دا بچو پا حقوقو که برام شی دا سنت ابراهیمی دام دی چه دا زنی چه بس بچه راڑو پیدا شو اسکول تلیگا و نور تی خبر نیخ نا دا اغا خپل حقوق تی پا حقوقو که یو داره چه دا تربیت دینی سره سره دعا با ملغوار دا اللہ نخ چه اللہ زمان دا بچه نیکمل او صالح لوی کې ایتوی سنت ابراهیمی نو قال لا ینال عهد الظالمین الله پاک ته جواب کې فرمایل چې دعا خو دې قبول ده خدا زما دعا قبول شي خو یو وعده شو لګنه نو دا زما وعده چې دا بنور رسی ظالمانو ته معنی بچو کی بد سے ظالمانی ہو سبا غیر ظالمانی ظلم مانا خو مخ کی مگو کلو لخ نو چی کم ظالم دے اغت بدا وعدہ نہ ور رسی معنی ظالم نہ بہ امام نہ جوڑو ما ظالم نہ بہ نبی نہ جوڑو ما حاصل دا شکنا مدی ہو جن تو قرطبی مویلی بے زاوی مویلی نور مویلی دی چی علماء دی جملے نے استدلالو کو چی انبیاء بہ ظالمان نہیں چې ظالمانی خو مخکې مې ظلم څه ته وایي ظلم خو خلاف اولا نوال تر شرک و کفر پورې اطلاق کیږي که نه او دا قاعده مې ته مخکې ذکر کړله چې ذکر د شي چې مطلق وشي دا او په خپل اطلاق جاری کوي تر څو چې دا جاری کیږي او چې نه جاری کیږي نو بیا به صرف اوکې فرد کامله ته نو دلته په خپل اطلاق جاری کیږي که نه نو دیو جن مطلق ظلم والا دلیل دے داغ علماء چې هغه وی انبیاء معصوم دي د کبایر او صغایر ټولو نه او قبل النبوه زکه چې عهد الظالمین ویل کړه مخکې چې ظالم نه دنو الله به نبی کوي نو دا قبل النبوه بعد النبوه له خبرم پکې راغله دا خو دا مقام ذکر شو مختصر چونکہ ټولو د دې اقرار کاو يهوديانو منو نسوارو او مؤمنانو خاصو او مشرکانو د مکه هغه خو یې موږ د په دین یو نو دې وجه نه سلورو وانو ډلو د دې اقرار کاو چې دا عظیم شخصیت دی او دا وروسته وایي هر یو به وایي چې د هغه زموږ په دین دې ته مبالغه دی وایي که نه په ځای دې چې داسې وایي چې دا موږ د هغه په دین یو نو مبالغه به وکړو یا زموږ په دین د هغې نه جواب کوي تفصیل سره خاص کر وروسته صورت کې دا مقدمه شوله او چې کوم اعتراض د هغې وو د هغې په دفع کې اوس شروع کوي چې هغې ویلو قبلتنا قبل قبلتكم داغی جواب اوس ګوره چې ستا قبله او ستا انبیا او ستا دین
دا کله نه شروع شوی تاریخ وګوره دا خو ټولو ته معلومه چې موسی علیه السلام له وروسته شروع شوی دی نو چې موسی علیه السلام نه وروسته شروع شوی نو موسی علیه السلام مخکې و که ابراهیم علیه السلام مخکې دی جواب حاصل دا شو دا په وروسته صورت کې بیا ډېر تفصیل سره وایي وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا کله چې وګرځو ما دا بیت الله ځای د راجمع کېدلو د خلکو او یو ځای د امن کو جعل تکوینی شو هم پکې بود نشته او کو تشریعي شو هم پکې بود نشته دواړه صحیح دي د دې متعلق احکامات اوس ګوره چې دا ابراهیم علیه السلام په خپل خوښه باندې نه وکړ دا خو ته ما ویلي وو نو دوه پکې دغه ذکر شو مصابه معنی جای اجتماع چې کوم ځای کې خلک را جمع کیږي او امنن ځای د امن نو دا دواړه صفات خو بیت المقدس کې نشته دی دا خو دلته په بیت الله کې دي مسجد حرام کې دي بل وګوره واتخذوا من مقام ابراهيم مصلى دا دریم شو دا مالته نشته لري بیت المقدس کې دا نشته دا دریم او قلنا ابو سرو بازي وقلنا لهم ما ویلي ودت معنی د اهل عيال ټولو ته چې اونې زه د زید او درې درو د ابراهيم عليه السلام نه مصلى مصلی معنی زید موز تو عبدالق موز کرے چاہ کتاب الحج کے تفصیل سر احادیثوں کی ذکر دے فقاؤں ذکر کر دے مقام ابراہیم سے شہ دے تب رستوی چکر دو تو بیت اللہ آبادی کا ولا داخل دا مکی نقشہ قرآن ذکر کی بے وادن غیر زی زرعن یو داسې وادی دی چې فصل پکې نه کیږي لکه اوبه پکې نشته او خاوره هم پکې نشته ټولې شګې دي او یا ګټې دي نو په شګو ګټو کې اوبه وینو فصل نه کیږي بوټي نه کیږي نو چې بیا اوبه هم نه وي نو سرې شګې دي وچې کړسې او سخ کاڼې دي نور پکې څه نشته دی په دغه ځای کې الله ته حکم وکړو چې زما کور جوړ کړه نو کور چې جوړاو ګلکار نشته مزدور نشته دی ښه پلار زوی لګیا دی زوی ولا ګټې ورکوي او پلار یې ږدي نو چې داسې لږ د لاسونو اوچت شي لاس ورته نه رځي نو اوس کوازه خو نشته دی چې ډرنک سامان کوم ځای نه راوړي ښه دا یو ګټه ولې الله جنت نه راولېږلو زه په دې ودرېږه نو په هغه ګټه به ځان سره ګرځول او په هغې به ولاړو هغه ګټه کې دا معجزه وته چې د خپې پکې ورخښې شولې لکه سړی خټه کې ودرېږي که نه خټه کې خپې ورخښې شي بیا ترې خپې روباسي هغه نه هغه څه پاتې کېږي که نه داسې په ګټه کې دي اوس هم هغه ګټه پرته ده نو دا ګټه هلته شته دا خو دلته پرته ده دې ته ولې مقام ابراهیم وي هغې سره دې جواب نه و غلی پاتې شو دوی ته مې ویلي وو یا وروسته قلنا للناس خلکو ته مې ویلي وو چې دا کار وکړه بیا هغې ته وګوره چې دې قبلې او د دې بیت الله متعلق کوم قسم نور احکامات ګوره دا ټول دلالت په دې کې چې دا استاد دینه مخ کې شوی دی واحد نه کې بیا رو باسه او قلنا او حکم کړو ما ابراهیم علیه السلام ته مانم دغه وکړه قلنا یا په ما د امر نه وکې او حینا سچې رو باسه احد کې دغه معنی شته دی دا ول متضمن دی ویلیو ما ابراهیم و اسماعیل علیهم السلام تا دے زوی دے اسماعیل
رستو تاریخ ذکر کی خپل سمے وت ویلو ان دا خبر میں وت کڑے وا چ طہرا بیت یل طائفینا چ پاک ساتھ دوڑا دا کور زما د پار دا طواف کون کو نو دری آغا شو دا سلورم دا اول ذکر اور دا بل زکی نشتے پا مخدز مکا دا سلور صفات دا پا مخدز مکا بل زکی نشتے دے ابن کثیر ام دلتا ہوئی چھ تواف دلتا کی اول ذکر اور چلی انو اخصن بے بیت اللہ نو مشرکانو دا انوے چھنا تواف خوب پلان کی زکیم کی گی یہودیان ہم دانوی چھ تواب خوالتا منکو نسوارا ہم دانوی چھ پلان کیزے کھم تواب کو خوا اب مومنانوی دا تا چاوی لی ار قبر لزال تا توافو نکی گئی خوا دا مسلمانا دی خوا تواب دا خود بیت اللہ خاص حکم دے او دی عرضے کی خوا دا مسلمانان دی تو ہرائے وہ سر روڑو نو دی کہ دا خیچ دا مسجد دا پاک ساتلو حکم ولی شوے دے دا بیت اللہ دا پاک ساتلو حکم ولی شوے دے نو دا خیچ چونکہ دلتا پاک خلقم رازی او پاک کار کئی ناگر چے باطینی پاکی خوشتر ہے خوچے دا ظاہری وہ سر راشی نو دیر خوان کئی کنا نو دی وجہ نا بیت اللہ او حدیث کے مرازی ہر مسجد دا پاک ساتل پکار دی مشہور روایت ہے باپ کی نو قدر تو طواف نکی گی نو دا نور درے والا خوکی گی کنا سلور امور ذکر کی فسلور امور کی یو امر دا دا بیت اللہ خاص دا او دا نور درے دا دا ہر مسجد دا چی رستو بت دا ورپسیم ہوئے مخ وانتم عاکفون فی المساجد کے انتوئی و بہرحال سلور والو دا پھارا زی پاک ساتل پکار دی او دے تاریخ دے دا پارا ذکر کی جدا خو زڑا مسئلہ دا دا پاک ساتے تعلی مولا چھ سکن گوری جماعت کیا چی خوا تب اگر دا حکم اڑ دیتا دینا خوا علی کہ دا خطا تو حکم دے جماعت با پاک ساتے مسجد پاک ساتل پکار دی بیت اللہ پاک ساتل پکار دی چاہ عبادت کی خلل نہ واقع کی نو اللہ وی دا حکم میں کھڑو نو دا بیت المقدس متعلق ہو حاصل بداشی تو دمہ نہ پوئے گی بلو گورا ابراہیم علیہ السلام دے دا پر دعا کرے دا بیت المقدس نہ کوئی نہ دا کرے او دے دا پارے دعا کرے دا دا یو تسلسل گورا وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا روز تو دا دعا گانے ذکر کی پکے دا نور مسائل بھی واقعات کی خاص کر مسئلہ دا توحید گورے خا ابتدا کی میں تو وہ اچھار آیت کی توحید دن واقعات کی بطری قولہ دے کرنے خاص کر واقعات دا انبیاء ہو کے ذاتی خپل رو باس ہے توحید دل تو پدی طریقہ رو باس چاہے ابراہیم علیہ السلام سمر عظیم شخصیت تے امام الانبیاء دے خواہ اللہ تا محتاج دے اللہ نے غوالی تو بابا لتلے خواہ تو زانتے مسلمان ہوئے زانتے ابراہیمی ہوئے نو کو زانتے ابراہیمی ہوئے خواہ دا اللہ نے غوختو نو تیب دا اللہ نے غوالا کرا توحید فی الدعاو پاکی پدی طریقہ ہی نو دا گورا اول دعا او دعا سو دے مرکز دا پار دعا غوختے واقع حاصل بدائی او واقعہ رسو ذکر کی امام بخاری سفرونم ذکر کر دی چھ دومر تکلیف سرا چھ دا شام کی اسے دو شام نو مکی ترا دو اگو کی سوال ہے نوی مرگری نشتر ایخ اسباب دا سفر نشتر اور روان دیخ بعض تاریخوں نے ذکر کری کہ دیش اسرائیلیات یا حقیقت ہوئی صحیح روایت کی سے نشتہ دے
چې نه بس لږ سات کې برو رسید خو معجزه وا او لږ سات کې به واپس تو دا یو معجزه و دا نور سفرونه درې تقریبا هلته امام بخاری ذکر کړی دی چې یو دارې چې دلته راغې دا کار یې شروع کړ یو د دینه مخکې بی بی او دا بچی راوستي هلته دېره کړي دي نو درېیم بیا راغلې بیا خو مور مړه شوې ده اسماعیل علیه السلام ژوندی دی وعدې کړی و تپوس مپوس یې وکړو دې کور کې نه و بس حاصله دا و هغه ښځې ته ورته وي چې ده ته ووایه چې بس دا درشل مرشل ختم کړي اپې نه پوهېده کنایات و آ چې راغی ویره څوک راغلي جوړ داسې څوک مېلمه راته ښکاري ځکه د انبیاو دا معجزه ده چې رسول صلی الله علیه وسلم به کومه لار تللی و که نه صحابه وایي مونږ ته به احساس کې دی چې په دې لار تللی ځکه بوی به ته هغه ځای نه خوشبویي به وه څه خپله خوشبویي وه او څه به هغه لګوله مو ډېره نو داسې ابراهیم علیه السلام هم دغه دا خو د هغه سنت دي که نه ارب مومن سن المرسلین دې چې راغی احساس وکړو ویره څوک راغلي نو هغې وته یو بابا راغلی و صفات یې ورته بیان کړو چې دی صفات و او ما نه یې تپوس وکړو چې ستا اوس څه حال دی نو ښځې خو داسې نو موږ ورته زموږ څه حال دی په دې شګو کې وږي تږي یو ګزاره نه کېږي دا د ښځو کار دی همدغسې څخرو بیا دغسې زوی هم په کار دی والا که نه خاوې ورته وویل چې را شي یا درشل مرشل لرې که دا مې خوښه نه ده آیا چې راغی وایي دی راته وایي چې درشل لرې که هغه وایي درشل خو ته یې که نه زه کور ته روزخه تکړه په وخت ځکه حدیث کې راځي دا دی په دې مناسبت ویلي چې کوم زوی ته پلار وایي چې ښځه طلاقه کا بیا به چون چرا نه کوي ښه دا د پلار حق دی دا سنت ابراهیمي کې دي هسې وي په ابراهیمي دین امام امام بخاری وایي چې قتل څه وخت پس بیا راغی چې بیا راغی اتفاق یادو دی بیا کور کې نه وو ټکره خو یې وکړه که نه نو دوی ښځې له ښه تعلیم ورکړو یا کېدی چې هغې دا بلې نه زده کړی وو نو چې راغی وایي څه شو یاره خو تللی چې ته څه خوراک مراک روړي ښه وایي ستاسو حال څه وي ډېر ښایسته حال دی او ډېر ښه په خوشحالۍ ژوند تېرو ښه وایي چې راشي ورته وایي چې دا درشل مه لرکوه دا ډېره ښه درشل ده ښه نو چې راغی بیا غځې تپوس یې وکړو یاره دغسې راته بس هغه ته مبارک شو بس زما ښځه شو دا ایمان ښه طلاق نه درکوم دغه سفرونه امام بخاری ذکر کړی دي قرآن دلته دا یو ذکر کوي یو بروستو ذکر کوي چې دا آبادی کوله نو آبادی کوټه جوړه کړه د بیت الله دا تخې دلته یوازې بیت الله دی دا ځای کې لوی خار خوان کوي که نه او امن وي آبادی کې داسې ځونه شرط دي که نه نو دی وجه نه دې دپاره دعا وکړه چې رب جل هذا هذا مانې دا ځای دا بلد وګرځی دینه خار جوړ کې او اسې خار نه ده امن خار دا اصل کې دوه دعاګانې شوې بعضې نه په عربي پوهېږي نه د قرآن د اشاراتو نه خبر دي ځای په ځای لیکلي چې رب جل هذا بلدن آمن هلکه بلد دی تحصیل حاصل کې ښه نه دا لا خار نه و نو دعا یې وکړه چې اے الله دې ځای نه خار جوړ کړي او د امن خار یې جوړ کړي نو هلته وایي چې څه وخت تېر شي بیا راغی کور یې جوړ کړی دی جور هم راغلی دي مکه ټوله آباده ده ډېر خوند یې وکړو نو بیا دعا کوي رب اجعل هذا البلد آمنا ایو خو حاصله شوله که نه نو بلې بیا وکړه چې الله دا خار خو دې جوړ کړو خو د امن خار دي چې دا امن ولا دا ایمان وي نو ځکه یې پاس وي و امنا الله ولا هغه دعا قبول کړه مونږ د هغې نقشه ذکر کړه چې شګې دي ګټې دي اوبه نشته بل څه شی نشته دی نو چې دې ځای نه خار جوړ شي خلک به خوري سه خلک خدای ځای کې آبادیږي چې هلته خوراکونه وي که نه نو دې دپاره مو له دعا وکړه وارزق اهله من الثمرات
اور کی اسیدون کو دے دا اہل سے شدے اہل البیت اہل البلد میں داغی اسیدون کی من السمرات قسم قسم غلی سمرات اغاول کی چمنگ ہوئی وما غمان دل تبیا والا مان اس خوراکی مواد چی اللہ ٹول والا ور کی وا پختو کی متل دے کنا ہوئی چی مار خوڑل دے پوری نہیں یتی کی کنا انبیاء سره کوم ټول علم نشته دا عجز ګورخه عالم الغیب نه دی علم کامل نه دی علم خدا الله کامل دی کنه دا به مو سره یاد ساتي اصولیان دا مسله ذکر کړی دا روس کو وخت ملو سوره توبه کې به ته وایم کني ال ته بیا تفسیر کې وګوره چې انبیاء په دې مناسبت اجتهاد کوي او چې اجتهاد وکړي نو کله کله اجتهاد کې خطا هم شي خدا دے چ تنبیہ ملائی گیا سن چھو متیان ور پس روان چھ کنا نو تنبیہ ور اول کی دے کی خطا شو عام مجتہد تدا تنبیہ نہ ملائی گی نبی تے ملائی گی نو اجتہادی خطائیں پکے راغ لنا چ ان تو تعالی او فرمائے لا ینالو عہد الصالمین نو دت دا مستنبت کرے چ بالکل ظالم دفار و دعا نہ کہ نہ بد دنیا کے نہ بد دین کے نو پدی مناسبت تے قید لگاو قید یو لگاو چې الله دا اوسیدون کی ددی دی ته خوراکونه ورکه خو ګورې من آمنه منهم بالله والیوم الاخر چا چې پدی کی ایمان لر په الله پر درستنه دا جمله مخکې مونږ ذکر کړه نو دلته دا معلومه چې دا د دین ابراهیمی نه ګور را نقل لخ دا داسې زړه جمله دا جامعیت یو ګوره نو الله پاک دې خطا شو کنه ا د دین سوال دیندار ولا کو مؤمنان ولا ا د دنیا سوال کو دیو کو دنیا دار دی کو سباق نشته ده دنیا خود د اگیا سال کی کنه نو وی وله سباق خو نشته ده نو زکه وته فرمایل چې د تخصیص نو پکار و من کفر معنی چا چې ایمان پالاو پر رستنه معنی نه لرنو کافر شه کنه چاچے کفر کو فامتعه قلیلا پس فائدہ بو ورکوم زدت لگا کو نہیں فائدہ سلام اندا سمرات ممرات بخوری کنا قدیم حق تے پدی کہ سورہ عرب کی بھی ہوئی خالصتا او اخرت کی بھی ایسا حال دے دا قیاس بھی مکہ دا قیاس مال فارق تے دا زدیر قیاسیان بروس تو ذکر کی چ اللہ والا دنیا ورکڑو یا اللہ پاک برا مند آخرت کی مرحم کئی خواہ وینا نا سم آزتر روح الى عذاب النار بیابا مجبور کم دلر عذاب دا اور تا دنیا کی دیو کی مزی خواہ آتو پی رحم کئی نا وہ بے اصل مصویر خواہ دیر بد زید دا دا ورکلو خواہ دا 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 پار دیر ناکار زید خواہ دنیا کی بے حصور وزی خوندو نواخلی خواہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ اما کیوں پاک پلے جوڑو لہا رفع القواعد وطویخ رفع القواعد دا مانا دا چی آخو دا چی بنیادون دا سر نیشتے تی راپورتا کہے مانی تا جوکل اور راپورتا کہے دیتا موی اور رفع القواعد دیتا موی چی بلچا جوکلی دی او تو آگے دا پاس بیا دیوال ہوئے ویلے کہ بنیادون ہم راپور تک لنخ مانے دیوال نم پیو والا نلتا ظاہر دا دوے میں مانا دا تب یاد ساتھ ہے جدا دی یاد کال تا بخاری کی بدا مانے بیا اشکال نہیں خوا بنیادون زالو سیلابون وغیرہ آر سروان کرو چاہتا بنیادون ہم نو معلوم آگے معلوم کرو آگے دا پاس دیوال نم شورو کرلخ نو کلا چې پورته کول ابراهیم علیه السلام بنیادونه د بیت الله و اسماعیل و اسماعیل علیه السلام د موسره جوړول نو دا به مرستو وی چې عمل کې د دین یې کې دومره عظیم عمل چې بیت الله جوړی ښه او څوک یې جوړی ښه دواړه عظیم شخصیات او سره دعا کی چې الله اسنه د عمل مول زمو په مخ ورولي چې دا عمل څوک دا ذکر ښه
نو چې نیک عمل کوي وسره به دا دعا کوي. ربنا تقبل منا، اے رب زمون زمون قبول کی دا دعا یا زمون دا عمل دوڑو سے لگاویش. او انک انت السمیع العلیم، بشکت قبل ان کی پرمیت سمیع متعلق ہوئے، او العلیم زمون پہ حالم عالمی.